بسم الله الرحمن الرحیم. د الکینو فزیکی خواص. الکین خو مونږ ویلو کنه، یعنی هغه هایدروکاربنونه دي چې د دوه کاربنونو ترمنځ پکې یوه دوه ګونې اړیکه چې ولري شتون ولري، هغې ته مونږ چې یو الکین یو یا ایتلین سلسله یا ورته اولیفین یو. لومړني درې مرکبونه زموږ چې کوم دي، لومړني درې مرکبونه چې کوم دي، درې مرکبونه دا موږ سره بې رنګه غازونه دي. صحیح ده؟ دا درې کاربنونه، لومړني درې مرکبونه چې دي دا موږ سره بې رنګه غازونه دي. یعنی دوه کاربنه لومړني درې مرکبونه چې دي چې هغې کې یو ایتین دی، پروپین دی او بیوتین دی. مثلا ما سره CH2 ډبل بانډ CH2 دا مرکب CH3 CH2 چې پروپین دی او CH3 CH2 CH ډبل بانډ CH2 همدارنګه بل ایزومر د هغې. نو دا درې واړه چې دي موږ سره غازات دي، لومړني درې مرکبونه چې هغه ایتلین، پروپیلین او بیوتین دی. صحیح ده؟ ایتین، پروپین یا هغې ته پروپین ته پروپیلین هم ویل کېږي. او دا درې واړه چې موږ سره دا غازات دي او بې رنګه دي، رنګ نه لري، کلرلیس دي. او خو موږ سره پنځه کاربنه چې کوم دي چې هغه پینټین دی، پنځو نه تر 10 کاربنونو پورې چې ډیکین دی، دا موږ سره مایع دي. دا موږ سره چې دي دا مایع دي. او لسو نه چې کوم 11 نه چې موږ برز وو، 11 نه نور زیات، نو هغه جامد دي. هغه چې دي موږ سره جامد دي. یعنی که فزیکل سټیټ ته موږ وګورو کنه، فزیکي جوړښت، فزیکي حالت ته موږ وګورو، نو لومړني درې د دې سلسلې لومړني درې مرکبات چې هغه ایتلین دی، پروپین دی او بیوټین دی، دا درې واړه بې رنګه غازات دي. او پینټین نه واخله تر ډیکینه پورې، پنځه کاربنه نه واخله تر 10 کاربنه پورې، دا موږ سره چې دي دا مایعات دي. او 11 کاربنونه نه بره چې دي دا موږ سره چې دي دا موږ سره دا جامدات دي. انحلالت ته که واخلو، انحلالت که دویمه خبره، انحلالت که په نظر کې ونیسو، انحلالت حل کېدلې په اوبو کې غیر منحل دي. په اوبو کې چې دي دا غیر منحل دي. اوبو کې غیر منحل دي. په اوبو کې چې دي دا غیر منحل دي. خو په عضوي محلولونو کې، صحیح ده، که عضوي محلولونه نور واخلو په هغې کې به څه شي، هغې کې به بیا حلیږي. عضوي محلل چې واخلي لکه بنزین او تالوین او دې کې کېدای شي منحلي. درېیمه خبره ده چې د اوبو په نسبت سپک دي. د اوبو په نسبت چې دي سپک دي.
د ایشېدو ټکي یا جوش ټکي او ویلې کېدو ټکي او همدارنګې کثافت د مالیکولي وزن په زیاتېدو سره تدریجي ډول څه کېږي؟ لوړېږي، زیاتېږي. جوش ټکي، ایشېدو ټکي چې ورته موږ وایو، همدارنګې ویلې کېدو ټکي او مخصوص کثافت د کاربن د شمیر په زیاتېدو سره یا د مالیکولي وزن په زیاتېدو سره یې په تدریجي ډول څه کېږي؟ مخصوص کثافت د مالیکولي وزن په زیاتېدو سره په تدریجي ډول لوړېږي. او بل چې کوم کوچني الکین دي، د الکین سلسلې هغه مرکبونه چې کوچني مالیکولي وزن ولري، مالیکولي وزن یې کم وي، هغه ته بحث کولو، بېهوښۍ یا انستیزیا، بېهوشه کولو دپاره، بېهوشه کولو خاصیت لري، بېهوس کولو، بېهوسه کولو خاصیت لري. نو انستیزیا په توګه باندې دې نه کولی شي چې سړی څه وکړي؟ استفاده وکړي. صحیح ده؟ دا موږ سره فزیکي خواصو د دې موږ سره لومړی څه و؟ لومړی دا و چې موږ سره لومړني مرکبونه ایتنین، پروپین، بیوټین، د فزیکي موږ سره غازات دي بې رنګه، 5 نه 10 پورې، او کتاب کې 5 نه 19 پورې دي. صحیح ده؟ په بوک کې 5 نه واخله تر 19 پورې دي. نو دا مایع په حالت کې هغې نه وروسته چې دا جامدات دي. جوش ټکي انحلال تکرار شو، اوبو کې غیر منحل دي، په عضوي محلولونو کې منحل دي، په اوبو کې نه حلیږي، اوبو په نسبت چې دی سپک دي. جوش ټکي ویلې کېدو ټکي چې دی او مخصوص کثافت مالیکولونو وزن په زیاتېدو سره په تدریجي ډول زیاتېږي، او کوچني مالیکولونه د الکین سلسلې دا د بحث کولو څه لري؟ خاصیت لري. ایتلین چې مثلا واخلئ.